ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو زمونږه غا خبرې دنیا ته وړاندې کړې چې مونږه ولې د پارټي نه وته ا خبرې چې مونږه میکړې وي دا غې نو ورسته وسو مونږ بس سلیم رحمان ایم ان ایس صاحب او دا پزلاکیم ډیډی چیرمن صاحب او دا ګران ایم پی ایس صاحب او دا وزیر اعلی صاحب د ټولو مو خصوصا ډیر شکریا ادا کوم او دا سویل سلطان صاحب او ریاض خان او اقنواز وکیل صاحب په دې کې نور درعلی خان دا ډیر زیات مشران دي چې هغه کوم لوی جرګره وستو زمو بسي نو موږ دونه لوی سیټ والا خلک نیو چې سونه دو پمبه جرګره وستو په دونه جرګه کې موږ هغه سره د دو په اوګه په اوګه باندې ور دي دو لوز وکړو دا هغه لوز نن د وزیر اعلی صاحب په ځکه موږ پوره کو دا هغه سره چې موږ دا پاکستان تحریک انصاف ټوپې په سر کړه او موږ به ان شاء الله چې سونه اول منشل پارټي سره مخ کول وس په دا غې نه سیوا د دې پاکستان تحریک انصاف سره کو چې ان شاء الله دا به مخوړان دلړ شي زما د عمران خان صاحب چې سمره پالیسي نه زما دغه پالیسي نه خوښ شي دا غ ایم پی ایګان یو ساده ایم پی ایګان دی کدل ته وزیر اعلی صاحب د هغه پزلا کیم صاحب دغه سلیم الرحمن صاحب د چې سمره ایم ان ایګان ایم پی ایګان نو قد دا چې زو سره دینه مخکم زما خپل پرسنل تعلق نو هغه یو ډیر زیات ساده او د څه خلک دی زما چې د دې مشیرې د پاره هغه بالکل جوړ دی نو زه په اخر کې بیا ستاسو ټولو ډیر شکریا ادا کوم او ان شاء الله چې نیکسټ ټایم موږ اوس ډیر غټه جلسه کوو پاور به شو کوو ان شاء الله په سواد کې نن موږ را سیپ دا پروګرام ما زما د پاره دوه کړو نو د دوه بیا ډیر شکریا ادا کوم او ان شاء الله اوس په دې 10-15 ورځې کې موږ نه اعلان کوو او په سواد کې به غټه جلسه کوم که خیری ان شاء الله د دنیا ته بسا پی دې شي آو د دوه یو خاردانو زه خو د ټولو لاول د خپل رونو لا او دا منکوټ دي مشران له ټولو امزولو کشران له ټولو مبارکباد ورکوم هر کاري ورته په پاکستان تحریک انصاف کې په شمولیت ما ته پته ده یو ګران فیصله ای د خپل د پارټي په بل پارټي کې شمولیت خو زه دوی ته دا یقین دیانی ورکوم نثار خان دا غو خاندان ته د زرکرم حاجی صاحب خاندان ته دا غو نور مرګرو ته دا غو مشران ته چې ان شاء الله تعالی ستاسو په ډیر عزت ستاسو په ډیر قدرې دا ډیر زبردست د الکانو د نوجوانانو د یوت پارټي دا خان صاحب زمنګ مشر د عمران خان صاحب او دا وزیر اعلی صاحب زمنګ خپل وزیر اعلی د شکر الحمدلله من خپل داړه په دنګ غړی ګرځو من په دې سی ایم سیکریټریټ کې او په سی ایم هاوس کې چې په فخر سره من پارځه کې دا خبره کولې شو چې زمنګ خپل وزیر اعلی ده او زه د رونو ته د ټولو ملګرو ته دا ویم چې ان شاء الله تعالی چې تاسو کم حیثیت او کم پوزیشن اده چانه پټ پنان نه دا غینه به تاسو دو چنده ان شاء الله په پاکستان تحریک انصاف کې شابه زو خانانو توجه زمونږ دي مسول نه اورر لور کوله نه موږ را کوله او نه دی وجد علی خان په دې وجه باندې موږ مجبور شو بیا د ماشوم ولر زمونږ د وسه ولرو دا غي بوجود احتیاط یو کوم دي په دغه مځه ډیر خپه شو موږ په دې وجه باندې تحریک انصاف سره په خوګه په خوګه جاره بجان خبر ولرو په نېشنل پارټي کې دا غوډي د دونو ارسه خړلې مال دولت ټول ارسه ورته کړی دي او لو تعالی بادشاہ دی عمران خان نه بره اور کې دا وینا کړی دا چې زبا د مدني قانون نه ولما الله دولت توفیق ورکي او په دې ملک ته خله شری نظام راولي نثار خان ډیر زیاته شکریا په دې وجه ادا کو چې زمونږ هغه جرګه چې کوم په دبسې تلې وازم د پارټي درې صدور جرګې د مشرانو جرګې او بیا د کشرانو جرګې په دبسې شوی هغه جرګې د اومدنې او زمونږ رورولې ته راغی پارټي روز ته خبره ده اول خبره ده زمونږ رورولې ته راغی ځکه تیرې کې انصاف کې چې څومره تنظیمونه دي د دې مثال د رورولې ده که زمونږ ایم ان ای ده که زمونږ ایم پی ای ده که زمونږ وفاقي وزیران دي که صوبایي وزیران دي ټول مثال درونه ده نثار خان زمونږ رورولې کې شامل شو او تیرې کې انصاف ان شاء الله ان شاء الله دا ډېر عزتمنده کړه ده ډېر درنه کړه ده دوی له
عزت ورکې دیوالې دی خې عزت من خلک ته او د دونم د تمن درو چې او زه دا ویم زه دا پداوی سره چې پامان کوټ فیض آباد یونین کونسل کې چې تحریک انصاف و سمره مضبوط شو نو یقینا دا خبر ده چې 1997 نه پرایست دا دومره چرته نه مضبوط چیرمن صاحب دار ته وې د ستاسو پاکستان تحریک انصاف کې د مانکوټ یو نامو شخصیت چې کوم دی په پاکستان تحریک انصاف کې شمولیت وکړو ته دوی راتک ته پس نظر باندې ګوره شکر ډیره مهرباني اصل کې منګر تحریک انصاف والا زمون کارکونان زمونږ کم چې وزداران دي ناظمان کوشلاران صاحبان موږ دو په خوخه دو په مشوره باندې چونکی نثار مطلب دی چې هغه په خپله خپل عزت ولم خدای پاک ورکړی دی او بله دا ده چې زمونږ د کله یونین کونسل الیکشنو کاسب موږ ودرولو دوی زموږ سره ډېر په غیرت باندې منډه وهله ډېر زیات مطلب دی چې کومک یې مو کوو د هغې نه بعد هغه مینه دومره سیوا شوه چې د واپس کېدو هغه وی چیر موږ دوسره لږ ټایم ویستو موږ 25 نه 30 کال 35 سال په ان پی کو تیر کړو هغه مینه موږ نه لیدلې کما مینه چې دوه موږ لا پاوته نیمه کې راکړه او ان شاء الله تعالی دا زموږ د الله نه امید دی چې دا مینه به کنټینیو وي دا به ارزي نه وي د هغې وجه دا ده موږ سنسیر ملګري ګورو په ملک وطن په ملک باندې مهین خلک ګورو پرې ځمکه باندې مهین خلک ګورو د کرپشن خلاف چې څوک جهاد کوي د ظلم خلاف چې څوک جهاد کوي نو دې ټولګي ته موږ هغه راولو او دا موږ د ځان دپاره نه راولو دا موږ د ځمکې دپاره راولو دې ماحول لپاره راولو را روان نسل په انشاءالله تعالی الله به ټیکي خو موږ محمد الله خپل کوشش کوو ټیکو به بس دا زمونږ دپاره د خوشحالۍ خبره ده ډېره زیاته نن د تاریخ حساب کې او دو راوغوښتل نو دو به انشاءالله ډېر د جړق پروګرام کوي او باغې د باندې په سونو خلک د سره دي هغه ته هم په سونو ټوپۍ به سره او باغې دا په مانکوټ په کونسل کې پروګرام کوو هغه کې به تاسو مې د خیر سره نور به هم د مرګري دا خو ما صرف دومره و چې د منګ د ناظمانو د وکیل صاحب د دوه خواهشو ولې چې خدای ولې عزت ورکړی ما وزیر اعلی صاحب سره کینول هغه دغه مول پوره کړو.